أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. تيرشوي سبكي مونغا دا آل عمران سر متعلق طول تفصيل تاسوري دا چه عمران دا سوكو او بيا دا غبي بي حنة بنت فاقوزا چه دا غينا يعني غينا مخ كي هارون پیدا شوي او بيا نوجواني كي وفاس شو مور ډیر زیات خفوا بيا الله پاک سمود بس اغيتا معشوم ورکړه خو هغې د پیدایش نه مخکې نظر منلی و که دا هلک پیدا شو نو مسجد اقصی ته به وکفي او تاسو ووایئ چې عمران دا د مسجد اقصی خطیب هم و او امام هم و. په هر حال وخت تېرېده الله پاک هغې له جینې ورکړه ډېره زیاته خفه وه. خو بیا چې د اوو کالو شوه نو تاسو ټول تفصیل واورېده بیا مسجد اقصی ته راوسته 29 خادمانو هر یو منځ کې اختلاف راغی. زکریا علیه السلام ته ملو شوه بیا د هغه په عبادت خانه کې یعنی اکرم محراب سره شاته کمره وه هغې کې تربیت کېدو تاسو واقع اورېدلې وه چې حتی کې سوال لسو کالو ته ورسېده دې ځای پورې مونږ واقع را رسولې وه. سوال لسو کالو ته چې کله ورسېده د ماهانه بیماري ورته راغله او بیا د هغې نه چې کله د صفایۍ انتظام یې کولو نو څنګه چې صفایي وکړو همدارنګې کپړې یې واچولې نو ګویا کې دغه ټایم جبرائیل علیه الصلاۃ والسلام راغی. دې ځای پورې مونږ واقع ویلې وه جبرائیل علیه السلام ولا بهر نه آواز ورکړو یا مریم ان الله یبشرک زه تاله زیری در کوم په هغې ماشوم سره چې داسې به دنیا کې چرته شوي نه دي نو تاسو ووایئ چې بی بی مریمې د دننه نه آواز ورکړه انی اعوذ بالرحمن منک ان کنت تقیا یعنی ما له خواله ګورې را نه شي داسې کار چرته نه دی شوی معلومیږي نعوذ بالله ته جوړې په بله اراده څوک راغلی خو پته نه وه چې دا جبرائیل علیه السلام دی. بهرحال بیا خبرې اترې کېدې جبرائیل علیه السلام ورته ووي انما انا رسول ربک لأهب لك غلاما زكيا زه په غلط ارادې نه یم راغلی زه تا ته د الله له طرفه پیغام را رسول په باره کې راغلی یم. هغې چې دا الفاظ واورېده چې دا خو څه ډېر ښکلي الفاظ دي زموږ قرآن کې دا الفاظ شته دي دا خو ډېر څه ناشنا خبره به وي خو د دې کس دا تاوم څه دعوه ده. بهرحال بیا د پردې نه بار بی بی مریم راووته نو بار جبرائیل علیه السلام یو ډېر ښایسته شکل کې راغلی و د هلکانو په شکل کې او ولاړو بار نو الله جل جلاله جبرائیل علیہ السلام ته ویلو څنګه چې د آدم علیہ السلام ته بوکی ورکړو د خلی په ذری باندې هغه کې حرکت راغی روح راغی تک کرنګې بی بی مریم دې گریوان کې بوکی ورکا نو ګویا کې بس بیا ستا خپل ذمہ داری پوره شو. بہرحال ملګری ما ته توجه کوي بی بی مریم ته جبرائیل علیہ السلام بوکی ورک خو چون کې جبرائیل علیہ السلام چې لاړو نو دا یعنی خپل ځای ته چې واپس راغله ډېره زیاته پریشان وه چې دا خو د بنی اسرائیلو زمانه ده او دې ظالمانو خو موسی علیه السلام له ددې پلارانو اړه چولی دی او بیا زاغی اولاد او دارنګې نه منونکي خلک بنی اسرائیل دي تاریخ لیکلی دی او ډېر زیات اعتراضونه کوونکي خلک دا بنی اسرائیل دي دا به لا څه کیفیت دي یعنی ما ته خو ټیک ته لا اوس اولاد نشته خو ورځې را روانې دي چې ما ته به اولاد بې خاوند کیږي دا به لا څه کیفیت دي او بیا به دې بنی اسرائیلو سره سترګې څنګه ملاوه. ډېر زیاته غمجنه وه ډېره پریشانه وه لاړه خپل عبادت خانه کې لګیا وه کله به هم چې هغه زمانه کې څنګه طریقې سره مونځ وو مونځ بیا کو خو انتہائی بې جړل چې الله پاک دا بلا سے کیفیت دی او هغه درد او ارس بے چرائے دے دو نو گویا ډیر تکلیف کې و نه همیاشتې په دې دوران کې بی بی مریم باندې زکریا علیہ السلام په کفالت کې تیر شوې د سوال لسو کالو نه پس نه همیاشتې چې تیر شوې شپاړسم مبارکې په تاسو ته راځي. الله فرمایي فاجاها المخاز الی جذع النخلہ
هغه درد ذهن ورته ولګېدو، د ماشوم د پیدا کېدو چې کوم تکلیف دی هغه ورته ولګېدو، او د زکریا علیه السلام هغه محراب نه شاته چې کومه کمره وه مسجد اقصی کې هغې کې دا لا وه، نو پوه شو چې یاره ماته خو ماشوم والا بیماري نږدې ده، او دارنګه یې زما انقریب ده چې اولاد وشي چې کوم ماله جبرائیل علیه السلام زیر را کړو. نو الله جل جلاله قرآن کې وایي فاجاها المخاز الى جذع النخله، ډېره لرې لاړه د مسجد اقصی نه لرې شاړو طرف ته لاړه، لرې لاړه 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 ناګهانه الله پاک هلته یو اونه نال کړې وه، د اونې نال کو د اونې سره لاندې ویښ کې یعنی سم لاسته، او هلته کې ډډه ووهله او جڼا فریاد کې دال پاسې ویلو قالت یا لیتنی مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا، شوالسم سي بارا اے لفا کچ د دې درد نه مخ کې مړوي ریچونګې درد انسان ته زما هغه ټیم کې اے لفا کچ دې درد نه مخ کې مخ کې مړوي دا کوم درد په مارا اے او یاد دې خلکو نه هیروي چړو پیدا شوی نه وي فریاد یو. بہرحال د الله امتحانو پی الله جل جلاله حدیث کې راځي الله جل جلاله سلور حورې د جنت نه د دې خدمت د فار رولېږي، بی بی مریم د خدمت لپاره الله پاک جنت نه سلور خوري په دې وخت کې را لېږلې وې، د هغې مطابق د هغې امزولې وې او هغې له تسلي ورکوله، هغې حیرانه شوه چې دا له کوم ځای نه او داسې ښکلې ښکلې جینکې راغلې، او دا خو زموږ په علاقه کې شته دیم نه، الله پاک جنت نه را لېږلې، د هغې خدمت د هغې چې کوم تکلیف و هغې له تسلي ورکوله. بہرحال عیسی علیه الصلوۃ والسلام پیدا شو، چې څنګه عیسی علیه السلام پیدا شو هلته نه بیا جبریل علیه الصلوۃ والسلام الله جل جلاله رولېږو آواز یې وکړو فناداها من تحتها الا تحزني قد جعل ربك تحتك السرية، دا الفاظ جبريل علیہ السلام ویلو بی بی مریم سنگ چې اولاد پیدا شو، دا خادمان بیا لاړې ماشوم پیدا شو، او الله جل جلاله ته خوا کې د کجوري اونه نالګړه کجوري والا طاقت والا خوراک دی، او داسې وخت کې آئی بیا طاقت والا خوراک ضرورت هم الله جل جلاله سنگ انتظام کړی بی بی مریم، او د عیسی علیہ السلام د پیدا کولو سنگ عجیب انتظام یې وکړو. بہرحال الله جل جلاله جبرائیل علیہ السلام رولېږو او دا الفاظ یې ورته وی وهزي الیک بجذع النخله، نخله په عربي کې کجوري ته وایي، اے بی مریم خفه کېږه مه جاړم مه، اوس خو د خوشحالۍ مو کفه ته راغله، اولاد مې دله درکو او داسې مبارک بچی مې درکو چې صرف انتظار کوه. وهزي الیک بجذع النخله تساقط علیک رطبا جنیا، اے بی بی مریم دا اون لګو خوځوه نو ستا خوا ته به ښکلې ښکلې کجوري روغورځېږي، نو کجوري به وخورې دا تکلیف به درنه لګیر شي ښکلې کجوري. نو بی بی مریم دې وخت کې ګویا کې لږ شکو شانتی وکړه او فریاد شانتی وکړو، اے الله پاکه چې د زکریا علیه السلام په محرام خانه کې ناست وم نو هلته خو به ما حرکت نه کولو، ما ته به مخامخ مېوې پرتې وي چې ما به شاکړه شاته به ځان له پرتې وي، چې ښي طرف ته به مې وکتو ځان له به پرتې وي او ګس طرف ته به ځان له پرتې وي، اے الله پاکه هغه ټیم خو دې راته دا نه ویلې چې لاسونه ووهه، اوس راته دا وایي چې لاسونه ووهه. جبریل علیه السلام راغی وی الله جل جلاله فرمایي اے بی بی مریمې هغې د عبادت خانه کې چې ناسته وي نو هلته د ټوله توجه ما ته وه، دې وخت کې د ټوله توجه بچی ته ورکړه، او چونکې دې وخت کې مور به بچی بیا ډېره خفه کېږي تاسو مه هېروئ، چونکې د اولاد مینه هر انسان ته بیا لګېدلي، نو اے بی بی مریمې هغه ټیم د توجه ما ته وه، دې وخت کې د توجه غونډه بچی ته شروع کړه، نو ګویا کې مام تاته وایي چې لږ حرکت وکړه، ګویا کې لاسونه وخوځوه. بہرحال بی بی مریمې اونه وخوځوله، شپاړسمه سپاره کې به تاسو ته راځي بلا کجوري الله پاک مه ته راوست کړوم به کینو، او بی بی مریم لګیا دا خپلې کجوري وخوړې او بدن کې طاقت راغې او بدن کې حرکت راغې، هغه درد ګویا کې سنا سیر شو. بہرحال الله جل جلاله دو فرمایل پکولی وشربی، او خوا کې ورته الله پاک چینه قائم کړه، وشربی چینه ورته الله قائم کړه، معمولی غونده کې چینه وه ښکلې چینه یخه، الله ورته فرمایل فکلی وشربی وقری عینا، کجوري وخوره لږ ټایم به ایساره بیا به زی خپل کړي ده ټیک ته خلک به تا باندې الزام لګي خو د خلکو ته به زه یعنی تا د الله پاک طریقه ښی خورا د کجورو نه او سکه د دې اوبو نه وقری عینا، او د عیسی علیه السلام ته ګوره او سترګې به یخوه، مور چې ماشوم ته ګوري سترګې خوشحالېږي. بی بی مریم لګیا ده کجوري خوري اوبو بس کی او عیسی علیه السلام ته ګوري خوشحالېږي. بہرحال چې تکلیف یې کله برابر شو او اوس الله جل جلاله ته حکم وکړو، یعنی جبرائیل علیہ السلام راغی وی زه اوس خپل کور ته واپس لاړه شه، یعنی کوم چې مسجد اقصی کې ستا کمره وه هلته لاړه شه، ایا که خپلې مور والا کور ته ځې نو هم تلی شه. بی بی مریم سره غم شو چې دا خو د بنی اسرائیل زمانه ده، او که دې بنی اسرائیل زما په لاس کې دا ماشوم ولیدو او بیا خو زه دونه مشهور یم چې د 29 خادمانو په منځ کې زه مشهور شویم، مسجد اقصی کې چې کوم 29 خادمانو هر کس په پیغور راکی چې دا ماشوم څنګه پیدا شو، تا خو وادم نه دی کړی، دارنګه نعوذ بالله په غلط اراده چا ته خوا د نږدې نه راغلی دا کوم ځای نه پیدا شو. الله جل جلاله ته حکم رولېږو، اے بی بی مریم چیرې چې ته دې ځنه روانه شي خپل کور ته ځې یا خپل عبادتخانه ته ځې، نالته کې دا الفاظ خلکو ته وایا انی نظرت للرحمن صوما فلن اکلم اليوم انسیا،
تا ته چې څوک هم مخې ته راځي بني اسرائیل نو جب باندې اشاره کوه چې ما باندې نن پابندي ده دې باندې الله پاک تر ماښامه پورې پابندي ولګوله بني اسرائیلو سره به تر ماښامه پورې خبرې نه کوي ولې بیماره وه ډېره زیاته او انسان چې بیمارۍ کې خبرې کوي او بیا داسې موقع باندې چې هغې پیغور ورکوي نو الله پاک ورته وفرمایل تا له چې څوک هم مخې ته راځي انی نظرت للرحمن دا ورته وایه چې الله دپاره مې نظر منلې دی زما نن کوی که د خبرو نه روجه ده انسی یا انسان سره به خبرې نه کوم بی بی مریم ځان سره عیسی علیه السلام لاس کې راواغستو خفم ډېره زیاته چې دا به کېږي څه دې خلکو ته به مخ کېږم څه خو دې خو د جبرائیل علیه السلام دې الفاظو ته کته نو مطمئنه وه را روانه شو چې بی بی مریم ځان سره عیسی علیه السلام ترخ کې راواغستو او را روانه وه چونکې ډېر لرې تللې وه د ماشوم پیدا کېدو دپاره څنګه چې رو رو را نږدې کېده نو مسجد اقصانا ډېر پله لرې بني اسرائیل ناستو یو ځای کې راجمع شوي وو خپل څه کار دپاره خپل میټنګ دپاره او بني اسرائیل خو ډېر زیات وو بني اسرائیل چې بی بی مریم د لرې نه ولیده چې دا خو هغه بی بی مریم ده چې مسجد اقصا کې د زکریا علیه السلام په کفالت کې ده او دا خو چېرې عبادتخانې د بار وتې هم نه ده او دا خو واده شوې هم نه ده دا خو د عمران لور ده زمونږ چې د مسجد اقصا خطیب دی دا خو واده شوې هم نه ده دې سره دا ماشوم د کوم ځای نه دی شپاړسمه سي باره کې به تاسو ته راځي نو ظالمانو پرې الزام ولګو الله اکبر الزام ولګو یا اخت هارون د هارون خور ورته ما ویلې وه که نه هارون نوجوانۍ کې پاسې وو یا اخت هارون ما کان ابوک امرأ سوء وما كانت امك بغيه دا الفاظ بني اسرائيل وي ستا پلار خدا کار چته نه کړي خو د مسجد اقصا خطیب دی ممبر باندې ناز دی خلکو ته خوله خوله خبرې کی تورات بیانې او ستا مور ګډې رپاکه بیبی ده حنا بنت فاقوزا پلار دیم چرته غلط کار نه کړي مور دیم چرته غلط کار نه کړي دا تا دا کم کارو کو بیبی مریم ډېر زیاته خفش چې دې ظالمانو زه خو دې ورځې نه ریدم او کدې الزام را باندې ولګي یعنی ګوې کی الزام یې ګوله ګوره چې نعوذ بالله تاسو نه کړی دا بیبی مریم خوانه خو پابندی لګېدلې وه چې ته به خبرې نه کوې انی نظرت للرحمن صوما فلن اکلم الیوم انسیا نو بیبی مریم ډېره خفه وه خو بني اسرائیلو ته داسې ګیر چاپېره حلقه واچوله وی پرېږدو دې نه مونږ ته به سپا سپاوې په دې علاقه کې د چا سره دا غلط کار کړی دی نعوذ بالله او دا ماشوم د کوم ځای نه راغی مونږ ته به وی که مسجد کې د چا سره داسې غلط کار کړی یا پلانکي ځای کې زنا والا الزام بیبی مریم مجبوره شوه او دې د ګیر چاپېره حلقه ولګوله بیبی مریم دک کرنګ عیسی علیه السلام په لاس کې نیولې ترخ کې په اشارت الیه الله فرمایي شپاړسمه سي بارا ده بیبی مریم هلته پابندي پرې لګېدلې وه اشاره عیسی علیه السلام ته وکړه په غېږه کې دی ده نه تپوس وکې ما نه تپوس مه کوې ده نه تپوس وکې او زما به الله مدد کوي په اشارو یې وتوي نو بني اسرائیل وي قالو کیف نکلم من کان فی المهد السبیه ماشوم لا خبرې کولی شي دا خو د یو ورځې ماشوم ښکاري اوس پورې خو داسې لاسوک نه دي راغلي چې د ماشوموالي په حالت کې خبرې کړې دي مونږ سره به ټیک ته خبرې کوي کوی کې الزام یې بې لګو عیسی علیہ السلام د بیبی مریم په غېږ کې دی او فوراً دې ته مخ راواړو داسې د الله معجزه وه داسې عجیبه معجزه عیسی علیہ السلام او داسې خلاف عادت کار الله جل جلاله د عیسی علیہ السلام نه واستو د لومبې ورځې ماشوم دی مازیګر وخت دی عیسی علیہ السلام فوراً دې ته وی انی عبد الله زه د الله بنده یم زنا نه پیدا شوی نه یم ما ته الله یعنی الله جل جلاله پیدا کړی یم د جبرائیل علیہ السلام په واسطې سره انی عبد الله آتانی الکتاب وجعلنی نبیا دا بني اسرائیلو الفاظ د مسجد اقصا نه لرې وورېدو ما یعنې زه الله پیدا کړم ان قریب چې الله به مې تاسو ته پیغمبر هم جوړوي او بیا به الله ما له کتاب هم راکوي او هو بني اسرائیلو چې دا الفاظ وورېدو پوه شو چې دا خو څه ناشنا کار دی او دا ماشوم دې به غټی کې دې به زمونږ بیا نبی جوړېږي انتظار یې کړو د دې خبرې حیران شو ماشوموالي کې حدیث کې راځي تاسو ته به دې قرآن کې هم راځي دریو ماشومانو په غېږه کې د ماشومانو کې د خبرو صفت پکې نو او دریو ماشومانو په غېږه کې خبرې کړې دي یو دا ماشومو د عیسی علیه السلام بی مریم غېږه کې چې په لومبې ورځ د خبرې کړې دي یو د یوسف علیه السلام واقع به تاسو ته دولسمه سي پاره کې راځي هغې باندې چې کله زلیخې الزام ولګو د زینا کمره کې بند کړو نو د هغه شاته نه لمنش لیدلې وه نو زلیخې چې کوم دی فوراً په ده باندې الزام ولګو ویدا چې کوم دی نو داسې دی او ما سره د زینا اراده کړې وه او مخې د خاوند را روانو نو یوسف علیہ السلام خفم شو کم عمر ولګو چې دا کم الزام روانو لګو فوراً الله پاک الته کې یو ماشوم گویا کو یو زنانه سره پلاس کې ماشوم هغه ماشوم هم غېږه کې خبرې کړې دي اے پلانکیا عزیز مې سره یوسف علیہ السلام دا کار نه کړې ستا دې خزه دا غلط اراده کړې وا یوسف علیہ السلام خو منډه والا او دې شاته کمیس تراخ کو هغه بیان ماشوم ورګړو یو هغه ماشوم خبرې کړې دي او یو د جوریج واګه مې تاسو ته یو بیرج غالبا ترجمه کې جمعه کې ویلې وا اچھی مور و تخیرے کڑے ہوئے یا جوریج
او نفل مونږ ته ولاړو مور له आवाज نه ورکو مور د خیرې وکړې چې داسې ناکاره سره د مخامخ شه او بیا ناکه کې مشهوره شوه او ماشوم پیدا شوی و نو هغې زنانه په جریج ته اشاره وکړه چې دې خانقاه کې ما سره زنا شوې ده بیا خلک راغلو جریج یې واقعه ووښو خانقاه یې ورله روغ غورځوله او تاسو ټولو واقعه اورېدلې وه هغه وی ماشوم ماته راولې ماشوم لی په نوم کښې داسې ګوته کېښوده وی بچی وایه پلار دې څوک دی ماشوم آواز وکړو وی زما ګورې پلانکي شپونکي پلانکي ګډبه مې پلار دی نو درې ماشومان داسې دي چې په غېږه کښې د مور په غېږه کښې خبرې کړې دي یو پکې عیسی علیه الصلات وسلام هم دی عیسی علیه السلام چې دا خبره وکړه بهرحال خلک په دې انتظار وو چې دا ماشوم هر څوک چې دی د هر خاندان نه چې دی دی به مونږ ته الله پاک پیغمبر جوړوي او بیا به ګورو چې دا به کوم پیغمبر وي د ده نوم به سه وي او ده ته به الله کوم کتاب ورکوي وخت تېرېدو بیا خو منځ کښې ډېره واقع ده خو بېګا مې د ټول قرآن نه چول تاسو ته را جمع کړې دی ډېر نا وخته پورې بېګا دې ته ناست وم شپږویشتمه سپاره کې اتویشتمه سپاره کې یو کم دېرشمه کې چې کومه ټوله واقعه راغلې ده هم یې ټوله تاسو ته را جمع کړې ده خو ځای په ځای راغلې ده بهرحال وخت تېرېدو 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 عیسی علیه السلام تربیت شو بی بی مریم یې تربیت وکړو او ډېر عمر ته چې کله ورسېدو داسې مضبوطیا والا عمر ته الله جل جلاله ورته د پیغمبرۍ اعلان وکړو یعنې جبرائیل علیه السلام ورته راغی تا هغه مقدس پاک ماشوم یې قرآن کښې چې کله هم تاسو د عیسی علیه السلام نوم راځي هلته به ورسره د مور نوم خامخا یي چونکې پلار یې نو عیسی ابن مریم عیسی ابن مریم مور ته یې لقب کېږي الله جل جلاله ورته جبرائیل علیه السلام ورولېږلو دې خلکو ته زما وحدانیت بیان کا ورشا او دا خلک اوس زمانه ویره وه عیسی علیه الصلات وسلام جبرائیل علیه السلام د تلو نه بس خلک راجمع کړل د مسجد اقصا په خوا کې لرې او خلکو ته ویې زه ګورې الله پاک اوس تاسو ته پیغمبر راولېږلم او ستاسو ته اوس پیغمبر رالم اوس په دا کلمه وایه چې لا اله الا الله عیسی روح الله هغه زمانه کې دا کلمه دا الفاظ به وایې او زما په طریقه به ژوند تېروې جګر مولوی صاحب فرمایل وی بني اسرائیل ورته وایي چې مونږ د موسی علیه السلام نه دي منلې چې هغه لا د مور او د پلار نه پیدا وو مونږ د بې پلاره کس خبره بالکل نه منو جګر مولوی صاحب ډېر په خوند باندې دا خبره کړې وه وی مونږ د هغې کس خبره بالکل نه منو چې کوم بې پلاره پیدا وي ته به مونږ ته پیغمبر جوړېږي خپله خبره دې بیا یېره وه چې مونږ ته په ماشوموالي کښې دا خبره کړې وه بهرحال عیسی علیه السلام دعوت چلولو تبلیغ یې کولو خو چا یې خبره نه منله وخت تېرېدو چا یې هم خبره نه منله ټول کلی مخالف شو عیسی علیه السلام اراده وکړه چې داسې لرې دې علاقې نه وځم نو نورو علاقې والا خلکو ته به د دې خبرې واقع علم نه وي چې دې بې پلاره پیدا دی نو هغوی به زما خبره ومني نو کېدی شي ما سره ملګري مضبوط شي بیا به دې سره کوی که د جهاد اعلان کوو عیسی علیه السلام داسې لرې وه علاقې ته لاړو اتویشتمه سپاره کې د هغې بیان دی هغې ته بیا حواریین وایي لاړو نو هغه لرې علاقه کې خادمان ناست وو د مالدارو خلکو کپڑے راغونډې کړې وې خادمانو غلامانو هغې د مالدارو خلکو کپڑے راوړوې او د سیند په غاړه ناست وو کپڑے ولا وینځلې په کرایه باندې په مزدورۍ باندې عیسی علیه السلام دی باندې سلام علیکم وکړو او ودرېد ورته یا حواریینو حواریین په عربۍ کښې د دوبیانو ته وایي وینځونکي ته وایي څه کوې تاسو هغې ورته وایي مونږ خو بس غریبانان یو او دارنګه د مالدارو خلکو کپڑے راوړو او مونږ له بیا ماښام ته راهیم د نانی راکي خپل کور ته بیا ځو مزدورۍ باندې کار کوو عیسی علیه الصلات والسلام دی ته وایي که تاسو زما دا دعوت قبول کړې او لا اله الا الله عیسی روح الله ووایې او زه ګورې اوس الله پاک تاسو ته پیغمبر راولېږلم هغې وایي یاره دا خبره خو ټیک کېدی شي مونږ ته به دې نه مخکې مشرانو وایي چې عنقریب دی چې تاسو ته بل پیغمبر را روان دی هغې بالکل کپڑے بالکل زر تر زره خپلو مالکانو ته ورسولې او فوراً چې کوم دی بس د عیسی علیه السلام ملګري شو اتویشتمه سپاره کې به تاسو ته راځي حواریین هغې ته ویل کېږي هغې پې ایمان راوړو او هغې سره ملګري شو دې چې کله کپڑے وینځلې عیسی علیه السلام د لومبې دا خبره کړې وه دا تاسو څه کوې وی چې کپڑے وینځو وي د کپڑو نه خیرې لرکوې او د ځان نه چې کوم ستاسو په عقیده باندې خیرې لګېدلې دي هغه نه لرکوې دې حیرانه شو چې زمونږ په عقیده باندې کوم خیرې لګېدلې دي ستاسو په عقیده باندې خیرې دا دی چې دې نه مخکې کوم پیغمبر ختم منسوب هغه کتاب هم ختم اوس نوی کتاب به ماته الله راکوي او نوی شریعت زما په وجه باندې شروع شو یاره وي دا خبره ټیک کېدی شي نور دلایل یې متوي حدیث کښې راغلي دي خو ایمان یې پرې راوړو لږ خو ته کسانو شپه کته حواریین سمندر په غاړه چې ناست وو هغې کپڑے مالکانو ته ورسولې او عیسی علیه السلام ورته وایي راځئ زما ملګري شي حواریین شي راځئ ما سره ملګري شي او مخکې علاقې ته ځو چې نور هم د دین آواز ولګوو او خلک اسلام ته راشي روان دي روان دي روان دي مخکې چې لاړو بني اسرائیل په یو سمندر په غاړه ناست وو او د بني اسرائیلو مایانو سره انتهایي محبت وو د موسی علیه السلام په زمانه کې مو دې وخت چې کوم بني اسرائیل پاتې وو دا د هغې نوسي کړوسو کښې راتله او چونکې د پلار نیکه واقعات انسان ته بیا یاد دي هغې د سمندر په غاړه ناست وو او مایان یې رانیول عیسی علیه الصلات والسلام سره دا شپږته ملګري وو دا کوم چې د اوبیانو هغې ته وایي هلکه زما دا خبره لګورې بیا خپل مایان رانیسئ بني اسرائیل بلا شي سمندر په غاړه باندې ناست وو وې څه وی جی تاسو ته الله اوس پیغمبر راولېږلم او ما ته انکری ته چې الله به اوس کتاب راکوي خو لا یې راکړی نه دی انکری ته چې الله بیا راکوي خو تاسو زما دا کلمه ووایې چې لا اله الا الله عیسی روح الله نو هغې فوراً اعتراض وکړو بني اسرائیلو چې کوم د سمندر په غاړه بلا شي ناست وو
ویدی نمکی ہو بنی اسرائیل مونگ تا بلا پیغمبران راغلی ہر پیغمبر بچ رہا تو نہ مونگ تا معجزہ کھولا معجزہ خلاف عادت کار دوی چہ کار دنیا کی نہیں کیگی اور پیغمبر دلاس نہ صادیر جی خکار شی مونگ تا داسی و معجزہ کھایا نہ مونگ بٹول پتا بنی ایمان روڑو مونگ تا مشران ویلی دی چان کری تا پیغمبر برازی نو سمندر غاڑ داس خیال کڑی اگے کچا سمندر جی او بی غاڑ تا خور بردی اٹول کھٹا کھٹئی نو او مسی بارے کی بتا سو ترازی عیسی علیہ السلام تو انی اخلق لکم من التین کہیت الطیر باذن اللہ زب تا سو لدی کھٹے نہ مارغان جوڑ گم او بیا بگورے دا اللہ حکم بالو زی دا کھٹے نہ مارغان او بیا بسم مارغان بشان تے لوزی پیدا خو اوس پور لایو پیغمبرم دی کڑے پیدا بلا سنگی عیسی علیہ السلام کھٹا راوا او زر درے تے مارغے جوڑ کلا او پو کے ورگو اگے پر کو وال بتا عجیب معجزہ وا داس دا پیغمبر مکی چہ دا پیغمبر نو شوی وی بلا معجزہ نو دغه علاقہ کی برگی مرض ډیر زیات و وی تاسو کې داسې مرض تا چې د انسان په چمړه باندې سپینو غبل مرض لګیدلې وی بلا شی دی رای وستو عیسی علیہ السلام بلا سراغ و الله به شفا ورکړه وړانده به کې ډیر زیات و په دغه زمانه کې ویرام له وړانده ماتا دا شکار چې د دین مخکې معجزه کې پیغمبر ته الله پاک نو ورکړې داسې معجزه وه چې په سترګو بلا سراغ و فورم الله پاک هغه له صحت ورکړ دا خو بنی اسرائیلو او تاسو لومبې سي باره کې بنی اسرائیلو واقعات اورېدلې دي دی چې د عیسی علیہ السلام د معجزې ته وکتل پوه شو چې دا بھاگ پیغمبر دی دا سکار چرې وي او بل پیغمبر چاته نه دی کړی نور موسی علیہ السلام ډېرې معجزې وي د بل پیغمبر بلا معجزې وي او دا سکار چرته نه دی شوی خپلو کې لګیا دي پس پس کوي او عیسی علیہ السلام خپلو ملګرو سره اتو نهو ملګرو سره ولاړ دی نو یو بل اسرائیل پکې چې مشر و نو هغه فوراً دا خبر وکړه مشر او د مشر تجربه خو بیا ډېره زیاته هغه ورته ویره که نور خبرې پرېږدی راځئ چې دنه د خوراک مطالبه وکړو څنګه چې زمونږ مشرانو ته بنی اسرائیلو ته یعنې پلاران نیکونو ته موسی علیہ السلام میدان تیغ کې څلوېښت ورځې مړزان وته ته تیار راغلي وو د آسمان نه راځئ چې دنه هم دې پیغمبر دې معلومیږي خو لا غته غږ نه کوو راځئ چې د خوراک مطالبه دې وکړو اومسی بارک به تاسو ته راځي مړه خوراک وکړو ایمان سره وګورو نو یو مشر و هغه راغی عیسی علیہ السلام ته وی چې مونږ ستا کلمه به ووایو لا کلمه نه وایو کلمه به ستا ووایو خو زمونږ چې یو اعتراض دی یو سوال لږ هغه زمونږ حل شو یسے اعتراض او مسیح بارا دا هل یستطیع ربک ان ينزل علینا مائده من السماء سورۃ مائده تاسو روان دا مائده پاره کې درسته خان ته وي ستا الله دا کولې شي چې ته زړه الله پیغمبر يم ستا الله دا کار کولې شي چې مونږ ته یو تیار درسته خان د اسمان نه نازل کی او هر قسم خوراکونه بکې فراتی عیسی علیہ السلام غصه شو وی تق الله ان کنتم مؤمنین دا خبره مکه وي تاسو نمخ کی تاسو پلان تیر شوی دی دا مطالبه د موسی علیہ السلام نوم کړوي او بیا ایمان ته نور راغلی الله نیست او نابود کړو دا خبره مکه وي نو بنی اسرائیلو بنی اسرائیلو مشر وی نجی مونږ مزاج نه کوو چې مونږ له درستخان له خوراکو کو ستا معجزه وینو او زمونږ مهی ته درستخان په دې ځای کې راشي سمندر په غاړه وینو بیا به بالکل ټول ایمان وروړو بلا کسانو قالو نریدو ان ناکل منها وتطمئن قلوبنا او مسیح بارا بنی اسرائیلو وی مونږ تا پورې خاندانه کوو مونږ دې لپاره تا نه د خوراک دا مطالبه کوو درستخان چې زمونږ ړنو مطمئن شي او زمونږ ستا په دې خبره باندې یقین راشي ونحنو ونکون من الشاهدین الفاظ قرآن کې راغلي دي زمونږ ستا په دې پیغمبرۍ باندې گواهی راشي مونږ ټول ستا په دې پیغمبرۍ باندې گواهی ورکو عیسی علیہ السلام یو سیټ ته لاړو الله سره راز و نیاز وکړو اے الله پاکه ربنا انزل علینا مائده من السماء تكون لنا عيدا لاولنا واخرنا وايه منك وارزقنا وانت خير الرازقين او مسی بارا اے الله پاک دا خو اغبر اسرائیل لی چې دین مسیو کړه وزیری اے الله پاک ورکه ولې درس خان ته خو ورکون کې د خوراګونه هر کس مخ خوراګونه ورکه فورن جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام راغی جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام دا الفاظ وی اے زما عیسی علیہ السلام وی الله پاک وی انی منزلها علیکم عن قریب چې زما تاسو له درس خان نازل کم خو ګورې دې بنی اسرائیل ته وایا الله پاک جبرائیل علیہ السلام رو لګو پم یکفر بعض منکم که د دې درستخان نه پس هم زما د نبوت نه انکار وکړو نو فإني أعذبه عذابا لا أعذبه أحدا من العالمين داسې عذاب به درباندې راولم چې داسې عذاب مې تاسو نه مخکې به چا هم نه دی راوست وی نه جی بالکل ایمان به روړو عیسی علیہ السلام خو سوال وکړو د الله نه دی ولاړ دی ګوري یقینو کې تاسو ته اوموسی باره کې به راځي تیار درستخان د آسمان نه را روان دی بالکل تیار او هر قسم خوراکونه پرې پراته شپږم اسی باره کې به تاسو ته راځي دک کسې راغی درستخان او دا خوراک چې تاسو کله کور ته روړی یا روټۍ روړی د نمبئی نه دې باندې د پاسه کپڑه خامخا اچوي دې کې برکت دي په دې خوراک باندې د پاسه بالکل یعنی څه پراته وو پټ خوراک وو دک رنګې خوراک را روان دی او بالکل د دې بنی اسرائیلو مخې ته کېښودلی شو بند وو د پاسه بیا داسې پیک سیز لګېدلی وو عید لا نه ښکارېدو دې کې تیار میان وو د دې میانو سره انتہی محبت وو او داسې ښکلی میان جنتی میان وو د الله را لېږلو بنی اسرائیلو ته هر قسم میان پکې پراته وو بې له شو میان پکې پراته وو
او زيتون تیل پکې پردو حدیث کرا غری دي او اخر کې پکې خوله خوله کجوري پردې وي او ټول جنتی میوه وا نو بني اسرائيل دا عيسى عليه السلام دعوت ورکړ وس راځي درسته خان ته ایمان خورولې کنه وس ورکو چې خوراکو کو بیا به ایمان ترازو لوم به خوراک ته بیا روستو مونږ دي صحیح شو عيسى عليه السلام وته وي ټیک ته خوراکو کې خو بیا اسلام تراشه نو بني اسرائيل څنګه چې عيسى عليه السلام مثلا کپڑا وګرځو بيو لره کړه دي هر کس مسیح پکې ورو ته وا وا یو ګورې کنه داسې معجزه د عيسى عليه السلام په ایمان ته ورازو غروستو نامه شرطه یې صبر وکړي هر کس په دې به اعتراض نه کول هغه مشر وته وي کشرانو دا لاګو ته نه کې خوراک دا مو میان را لې مو کجور را لې او مو زیتون را لې صبر وکړي زبې لګې امتحان کوم اعتراض نه شروع کړو په عيسى عليه السلام باندې ویته د الله پیغمبري ویبل ګل د الله په حق پیغمبر تاسو زما معجزې مو لیدې خټي والا مرغې مو لیدې چې والوتې اړانده مو لیدو برګي مرز والا مو لیدو او زم ته د څه خان مو لیدو ګوندري دو دا د لمر ورولو اسمان تاسو په خپل ستور ګوري دو چې راغې تاسو مه ته کې خو درې شو ویزا یو په دې د څه خان چې کوم د مایې پروت دی او دا سور شوی دی کدا دې راته ځوندې کو او دې کې څه واچ ولا او دې حرکتو کو ګرځې دوه ګرځې دو نو بالکل بیا ایمان ترازو عيسى عليه السلام ته ماته ستنوي هغه الفاظ به سمندر په غاړه دته وي چې ګوره داسې عذاب به باندې راشي چې نیست او نابود بشي بهرحال وینه جی بس دا کار راته وکړه چې کوم مای سور شوی پروت دی دې له بس ګوتې وړه کده کې حرکت راغې ته کې واپس هغه سا راله بیا بالکل ټول ایمان ترازو عيسى عليه السلام ته مه کوئ د الله عذاب ګوره ډېر نږدې دی چې به تاسو به راشي وینه جی خیر دې مونږ ته راکار وکړه عيسى عليه السلام یو مئی داسې الله سې وړو چې کوم سور شوی مئی وو داسې لاسې والا یوړو بس د الله امتحان فوراً راغی دی بنی اسرائیل باندې هغه نه یا لس کسان چې کوم حوارینو هغه دې طرف ته ولاړو کته چې عیسی علیه السلام خبر رښتیا ده او دا ټول دروژن کې دي شي هغه نه الله پاک داسې یو شکل جوړ کو سناور والا چې ټول پرې بنی اسرائیل ولا پرې ودو او یا کسانو کسان وړې زیاتو او یا کسان په دغه ځای باندې ټول مردار شو چې کوم عیسی علیه السلام پورې خندا کوله وی دا مې را ده واپس ژوندې کا او یا کسان ټول مردار شو چې کوم حوارینو او کوم باقی پاتې بنی اسرائیلو هغه په ایمان وروړو هغه ته پته ولګېدا چې دا بهغه پیغمبر دی چې کوم حوارینو وی راځي کې خوراک دا او دا ناشکر دي د دې پلارانو ایمان نه درولې دا رنګ موسی علی السلام له سره کېدې زمانه په مخکې پیغمبران راغلي دي بلا خبرې کولې حوارین کې ناسو درستخان نه ګیر چې بیر خوراکو کو او چې کوم بګي غریبانو جنتی خوراکو الله پاک ماندار کړو چې کوم بګي بیمارانو جنتی خوراکو الله پاک صحت مند کړو داسې داسې بیمارانو چې عمرې بیمارانو الله صحت کامله ورته ورکړو ډېر خوشاله وو عيسى عليه السلام چې کله خوراکو کو او دا درستخان درې ورځې پر لپسې راغلی او په درستخان کې به چرې کمی نه راتو واپس به ماښام درستخان په خپله روان شو بیا به سار راتو او ماښام پورې به درستخان پروت وو او دې حوارین به د خوراکو له مفتو کې ادې کومو باقی پاتو بل اسرائیلو چې به ایمان راوړو هغې به م ورسره وو دکه رنګې خوراک کېدو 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 بیا دې ان ډېرو زمانې ته ورسېدو بیا چې کله زمانې ته ورسېدو بیا الله جل جلاله ته وفرمایل اوس تا ملګري ډېر زیات شو حوارین تا سره ډېر زیات شو اوس زما وحدانیت کلو بیانوه او دا ملګري تا سره شو اوس دې نه بس نور ټول تفصیل راغلی دی بیا چې عيسى عليه السلام څنګه راغی بیت المقدس ته او څنګه ممبر باندې کېناستو او دا خپله خبره وکړه چې ستاسو نه مخکې د خالي په ورځ باندې کارونه منه وو د خالي ورځ باندې سحر طلونه والا ماښام غروبه پورې کاروبار حرام وو زما په شریعت کې به تاسو باندې به د اتوار په ورځ باندې حرامي بس ټول کلی مخالف شو او بیا د قتل اراده جوړ کړه په دغې نه بس غون تفصیل دی څنګه دا ټول راجمه شو چې څنګه عيسى عليه السلام پانسي کو نعوذ بالله یې څنګه قتل کو او بیا دې څنګه عيسى عليه السلام نعوذ بالله پانسي کړل دی پانسي کړل نه دی او بیا زمونږ سبا به ټوله واقعه ختمو چې بیا څنګه زمونږ بدی کې عقیده را او دې وخت عيسى عليه السلام اسمانونو کې سلورم اسمان کې څنګه به راځي او بیا به د نبی عليه السلام په خوا کې دفن کیږي دا غي ټول تفصیل ان شاء الله باقي تفسیر با سبا ان شاء الله بیان کو الله جل جلاله دې موږ تاسو ته په دې احکاماتو د عمل کولو توفیق راکړي سبحان الله وبحمده سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك اللهم نور قلوبنا بالقران وزين اخلاقنا بالقران ونجنا من النار بالقران وادخلنا بالجنه في القران رب کریم زمونږ د درس قران دا په خپل دربار کې قبول او منظور کې د دې چې څومره ثوابونه دي څومره اجرونه دي رب کریم آدم علیه السلام نه روالو سبور څومره مؤمنان څومره مؤمنان وفات دي رب کریم د ټول ارواح ته ورورسه د ټول رب کریم درجات عالیه نصیب کې دیناستو ملګرو کې د شاچې والدین وفات دي مشران یا گشران رشتہ دار نارینه دي که زنانه دي رب کریم ټول د زمونږ درس قران دا ثوابونه ورورسه د ټول رب کریم اعلی مقامات په جنت الفردوس کې نصیب کې دیناستو ملګرو کې څوک چې بیماران دي یا د دې په کورونو کې کومه زنانه بیماران دي نارینه رب کریم ټول ته صحت کامله د خپل عبادت لپاره ورکي زمونږ استاد درس او ملګری دي
ڈاکٹر احسان سے پرون اپریشن کرے یہ منگا تو ہاں کی یاد کہ اللہ پاک دا تکلیف ماتا آسان کی اے رب کریم دا بیماری ورتا آسان کی اے رب کریم دے درس قران دا برکت دا وجنا زمونگا درس قران مل گرے اے رب کریم زر در زر ور شفا کامل دا خپل عبادت دا پارا ور کی اے رب کریم بدی بیماری باندې کم ثواب ندی کم اجر ندی ټول دا اب عمل نامہ کرا ولے زمونگا دے ٹول مل گرو دا امین اے رب کریم دا پا حق کی قبول کی زر در زر ور رب کریم صحت کامل دا خپل عبادت دا پارا ور کی اے رب کریم زمونگا ٹول دا واگانے دا خپل دربار کے قبول و منظور کے اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار